Auzubillahiminashaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. I'm Dr. Ghulam Ahad او تاسو ګوره ډاکټر احد اکیډمي. ډیر سټوډنټ نن چې زما کوم کلاس ته نو د کلاس کې به مونږه د بنزین چې کوم الکتروپلیک سبستیټیوشن ریاکشنز دا الکتروپلیک سبستیټیوشن ریاکشنز چې کوم سلسله زمونږه ده پاغي کې نننې زمونږه پهلا ریاکشن به مونږ کوو او سره به سیکنډ ریاکشن هم مونږ کوو. پهلا ریاکشن زمونږه ده نایټریشن او سیکنډ ریاکشن بدن زمونږه وی هالوجینیشن. نننې کلاس کې به زه دا دوا ریاکشن تاسو ته ایکسپلین کوم وذ میکانیزم کمپلیټ میکانیزم به زه کوم چې آیا پروډکټ زموږ سره څومره سټیپس کې حاصلېږي. لیکن سټوډنټ د دې کلاس د شروع کېدو نه مخکې چې زما کوم پریویس لیکچر یعنی کوم چې زما تیر شوی کلاس هغه کې ما تاسو ته د الکتروپلیک سبستیټیوشن ریاکشن چې کوم کمپلیټ میکانیزم دی هغه میکانیزم ما تاسو ته ایکسپلین کړو. نو که فرض که تاسو هغه کلاس نوی کتلې د دې نه مخکې چې زما کوم لیکچر دی نو هغه لازمي اول وګورئ سټوډنټ، ځکه چې هغه کلاس د دې کلاس لپاره بیس دی. نو که دغه بیس تاسو سټرونګي دغه ټاپک باندې تاسو کمانډ حاصل وي نو دا چې کوم ریاکشن زمونږ نن سٹارټ کیږي الکتروپلیک سبستیټیوشن ریاکشن اف بنزین نو دا به انتهایی تاسو ته آسان وي. ادروایز پرابلم به تاسو ته راځي. نو زم خپل کلاس طرف ته چې هغه دی نایټریشن. سټوډنټ ایگزام کې کوېسچن داسې راځي چې تاسو ته به لیکلي چې رائټ د الکتروپلیک سبستیټیوشن ریاکشن اف بنزین. نمبر 1 نایټریشن. نو د ټول نمخ کې به مونږه د نایټریشن چې کوم ریاکشن دی دا غي به ډیفینیشن کو، بیا په دې کې چې کوم کیټالیست استعماليږي هغه به مونږ ایکسپلین کوو او فردر د ریاکشن چې کوم میکانیزم دی هغه به ایکسپلین کوو. ټایم ناخلم لیکن دا څه څوک چې هغه په پښتو نه پوهیږي هغه اردو سپیکر دی دا غوی لپاره زموږ یو بل چینل لې چې په هغه چینل کې به دا ویډیو تاسو ته په اردو زبان کې ملاويږي. هغه د کیمستري و ډاکټر احد یوټیوب باندې سرچ کولای هم شي. نو لہذا هغه سټوډنټ چې هغه پښتو باندې نه پوهیږي تاسو فرندز دي هغه لپاره دغه چینل چې کم دی بیا پکار دی. نو سټوډنټ زما ولنه ټاپک دی نایټریشن. نایټریشن څه ته ویل شي؟ پهلا و تاسو په پیپر کې د نایټریشن ډیفینیشن کوئ سټوډنټ. نایټریشن دا دی چې کله په بنزین کې هایدروجن یعنی د بنزین یو هایدروجن هغه په نایټرو ګروپ باندې NO2 ګروپ ته نایټرو ګروپ ویل شي. چې کله د بنزین یو هایدروجن په نایټرو ګروپ یعنی په NO2 ګروپ باندې ریپلیس شي نو داسې قسم ریاکشن ته نایټریشن ویل شي د بنزین. The substitution of one of the hydrogen of benzene by nitronium ion NO2 nitronium ion is called substitution of benzene. Student هغه ریاکشن چې پاغي کې د بنزین یو هایدروجن هغه په نایټرونیم آین باندې په NO2 ګروپ باندې هغه سبستیټیوټ شي ریپلیس شي یا سبستیټیوټ شي یو ټرم دی نو دې ریاکشن ته مونږه ویل شو نایټریشن اف بنزین. په دې ریاکشن کې و سټوډنټ تاسو ته دوه چیزونه انتهایی درکار دي. ریاکشن کنډیشن چې ورته مونږ ویل شو اولنې بداوی چې زموږ سره بدلته کې نایټریټینګ میکسچر را سره وي. واټ از نایټریټینګ میکسچر؟ نایټریټینګ میکسچر هغه میکسچر چې هغه د کنسنټریټډ نایټریک اسید پلس کنسنټریټډ سلفیوریک اسید نه جوړوي نو داسې میکسچر ته نایټریټینګ میکسچر ویل شي. A mixture of concentrated nitric acid and concentrated sulfuric acid is called nitrating mixture. هغه mixture دوباره ریپیټ کوم چې کوم د concentrated nitric acid او د concentrated sulfuric acid mixture وي دې mixture ته nitrating mixture ویل شي. نمبر 1 nitrating mixture به د دې ریاکشن لپاره درکاري. نمبر 2 سټوډنټ کیټالیست په پکاري او په دې ریاکشن کې کیټالیست یا ریएجنټ چې استعماليږي نو هغه د سلفیوریک اسید
یعنی H2SO4 دا به زموږ سره اذا کیټالیست په تور باندې کار کوي. جنرال ریاکشن سټوډنټ ما سره دا د ټایم بچت کول لپاره ما د ریاکشن نه مخکې لیکل دي چې بیا کلاس ډیر زیات لینتی کیږي او بیا سټوډنټ چې کوم دی هغه بیا دا وایي هم چې سر څومره کلاس زموږ شارټ کیو پوینټس په ډیر زیات نو دا بهترین کلاس تصور کیږي. دا د موږ د سټوډنټ جنرال ریاکشن کې کتا سو ګورئ پدې کې دا د بنزین ریاکشن کوي د نایټریټینګ میکسچر سره چې پاغي کې کنسنټریټډ نایټریک اسید او کنسنټریټډ سلفیوریک اسید موجود دي. نو چې کله نایټریټینګ میکسچر ته ټریټ کی د بنزین سره او دا 60 ډیګري سنټیګریډ پورې تقریبا هیټ کې د دې پر ريزلټ کې برازي نایټرو بنزین ته NO2 ګروپ اٹیچ ته نایټرو بنزین پلس واټر برازي سټوډنټ H2O واټر به حاصلېږي په دا ریاکشن کې. و سټوډنټ ریاکشن څنګه دي؟ ریاکشن دا سټوډنټ چې دا ریاکشن بکیږي په 3 سټیپس کې. د دې نه مخکې ما تاسو ته ویل میکانیزم دا دی چې الکتروفیلیک سبسټیټیوشن ریاکشن دی به کمپلیټ کیږي په 3 سټیپ کې. سټیپ نمبر 1 به سټوډنټ فارمیشن اف الکتروفایل. په ولنی سټیپ کې به الکتروفایل جوړیږي. نمبر 2 دویم به فارمیشن اف ایرینیم آین یا پینونیم آین. دا زموږ سره جوړیږي کوم ته چې مونږه کاربونیم آین هم ویل چې سټوډنټ فارمیشن اف کاربونیم آین. دا درې ونه یو راځي سټوډنټ. او دریم سټیپ په زموږ راځي لاز اف پروټون یا فارمیشن اف سبسټیټیوټډ پروډکټ. دا زموږ سره درې سټیپ شو. نمبر 1 فارمیشن اف الکتروفایل، نمبر 2 فارمیشن اف کاربونیم آین یا فارمیشن اف ایرینیم آین یا فارمیشن اف پینونیم آین. دریم راځي لاز اف پروټون یا فارمیشن اف سبسټیټیوټډ پروډکټ. د ټولو نه مخکې الکتروفایل فارمیشن. سټوډنټ د الکتروفایل فارمیشن به څنګه کیږي؟ سټیپ نمبر 1 دا دی چې دا نایټریک اسید دی. دا نایټریک اسید به ته ټریټ کې چې دا نایټریټینګ میکسچر دی نو د چې کله ټریټ شي د سلفیوریک اسید سره کنسنټریټډ سلفیوریک اسید سره دلته به سټوډنټ دا وسی چې د دې هایدروجن او د بایسلفایډ په منځ کې به څه شي دا بانډ به بریک شي سټوډنټ. نو چې کله دا بانډ بریک کیږي د بایسلفایډ په منځ کې نو دا الکترون به دا واخلي. الکترون به دې سایډ ته شفټ شي چې الکترونیک کلاود چې دی هغه دې سایډ ته ځکه سیواله چې د اکسیجن الکترونیګیټیویټي سیوا ده بلکې ګروپ هغه سایډ ته اٹیچ دی. نو په دې هول باندې براشي نیگیټیو چارج او په دې هایدروجن باندې براشي پوزټیو چارج. همداسې سچویشن بدلته د OH او د NO2 په منځ کې به بانډ بریک کیږي. نو اکسیجن الکترونیګیټیویټي د نایټروجن سیوا ده دلته کې بلکې ګروپ ته لہذا دا الکترون به OH سایډ ته شفټ شي. نو په دې باندې براشي OH نیگیټیو آین او NO2 پوزټیو آین براشي. سمو چې سټوډنټ په دې ریاکشن کې وا دا OH نیگیټیو آین د H پوزټیو آین سره ریاکشن وکي یعنی هایدروکسل آین OH آین او هایدروجن آین دوانه به سټوډنټ کمباین شي. نو چې کله دا دوانه کمباین شي دا رااله OH آین او دا رااله H آین. چې دا دوانه کمباین شي د دې په ریزلټ کې وستا سره H2O واټر په دې کې جوړ شي. نمبر 1 دویم بسو شي NO2 پوزټیو نایټرونیم آین د به ډیولپ شي او دا نایټرونیم آین څوک ته دا الکتروفایل له. نو فارمیشن اف الکتروفایل وشو چې زموږ ټارګټ سو فارمیشن اف الکتروفایل نایټرونیم آین په دې کې پروډوس شو. بل سټوډنټ سره کیږي بایسلفیټ آین HSO4 نیگیټیو په دې هول باندې نیگیټیو چارج دی. نو دا براشي بایسلفیټ آین دا زموږ سره ډیولپ شي. نو په دې کې سټوډنټ دا نیوکلیوفایل رااله دا چې کوم دی الکتروفایل رااله. وس اولنې سټیپ زموږ کمپلیټ شو چې پاغې کې د نایټرونیم آین فارمیشن وشو الکتروفایل فارمیشن وشو. او الکتروفایل څه چې سټوډنټ الکتروفایل د الکترونو تګې دی دې ته الکترون لوینګ سپیشیز ویل شي چې کوم د الکترونو سایډ ته اټریکشن ډیر زیات لري افینیټي هغه سایډ ته ډیر زیات وي نو نایټرونیم آین ډیولپ شو. سټیپ نمبر 2 بکیږي سټوډنټ
formation of carbonium ion یا formation of erinium ion. اوس پس کېږي سټپ نمبر سیکنډ دا دی چې دا دی بنزین. چونکې موږ خبره د بنزین کو، بنزین چې کوم دی په ده باندې به د بنزین کې چونکې دا پای الکترون موجود دي، په دې کې 3 پای بانډ دي، نو دلته کې پای الکترون چونکې دا ډبل بانډ دی، نو دا نایټرونیم آین چې کوم دی کم چې الکتروپایل دی دا به اټیک وکړي په دې پای الکترونو باندې، چونکې الکترون باندې نیگیټیو چارج دی او په دې باندې پوزټیو دی، نو افینټي اټریکشن پکې ډیر دی. نو چې کله دې دلته اټیک وکړي نو څه به وشي، دلته چې کم کاربن دی د دې سره به ځان اټیچ کړي، چونکې په دغه کاربن باندې به الکترونیک ډینسټي سیوا شي، هلته کې به بانډ شپ شي او به نیگیټیو شي او دی به په هغه نیگیټیو سایډ باندې اټیک وکړي. نو دا نایټرونیم آین به سټوډنټ دلته چې کم کاربن دی د هغې سره به اټیچ شي، چونکې اکچولي دا دلته کې شپ شو دا بانډ په ده رالی نیگیټیو چارج، او چې دلته شپ شو سټوډنټ نو په دې کاربن باندې رالی پوزټیو چارج، دلته کې چونکې الکترون ته هغه واغسته او دی خو په الکترونو باندې اټیک کوي، نو دا NO2 ګروپ په دې کاربن ته سټوډنټ اټیچ شي. او دلته چونکې که دې کاربن ته تاسو وګورئ نو د ده ویلنسي کمپلیټ نه ده. ولې؟ دې کاربن 3 بانډه جوړ کړي دي، یو باندې د دې کاربن سره جوړ کو، یو د دې سره جوړ کو، 2 بانډه، یو ته هایدروجن اټیچ دی، نو 3 بانډ، لہذا په ده باندې رالی پوزټیو چارج، یعنی دلته الکترونیک کلاؤډ کم دی، الکترون ډیفیشنسي دلته پرته ده، د الکترونو کمی دی په دې کاربن. ولې؟ ویلنسي کمپلیټ نه ده، څلور د ده ویلنسي خو 4 ده، نو دلته کې خو 3 راله، لہذا د ده ویلنسي کمپلیټ نشوه، نو پوزټیو چارج پرې رالی. نو سټوډنټ دې پروډکټ ته اوس یعنی دې ته موږ کاربونیم آین ویلی شو، او کاربونیم آین ورته ځکه وایو چې دلته کې په دې کاربن باندې پوزټیو چارج رالی، نو دا زموږ سره کاربونیم آین شو. نو سیکنډ سټپ کې فارمیشن آف کاربونیم آین کیږي چې الکتروپایل به راځي د بنزین په پای الکترون باندې به اټیک کوي، چونکې دلته الکترونیک ډینسټي په دې کاربن سیوا ده او هغه به لاړ شي د دې الکترون والا کاربن سره به ځان اټیچ کړي، نو ستا سره به دا کاربونیم آین یا ایرینیم آین به ډیولپ شي. سټپ نمبر 3 سټوډنټ سره سټپ نمبر 3 دا دی چې اوس په لاز اف پروټون کې سټوډنټ یا ورته تاسو په پیپر کې لیکلی شئ چې فارمیشن اف سبسټیټیوټډ پروډکټ یا سبسټیټیوټډ پروډکټ فارمیشن کیږي یا د پروټانو لاز به کیږي. سټوډنټ څنګه به کیږي؟ دا کاربونیم آین دی کوم چې په سیکنډ سټپ کې ډیولپ شوی دی، دا کاربونیم آین دی. اوس په دې کې به دا کاربونیم آین به دا ټرای کوي چې کاربن د خپل ویلنسي کمپلیټ کړي او د سټیبل پمپ ته لاړ شي، نو څه به وشي؟ دی به ځان څنګه کمپلیټ کوي؟ اوس خبره خو دغه ده، چونکې دې بنزین کې دې کاربن ته هایدروجن اټیچ دی، نو څه وشي؟ دې هایدروجن ته به دا بنزین والا کاربن وایي چې الکترون راکا او ته ځه، الکترون به راکې ته به ځې، نو هغه څه وکړي؟ هایدروجن په تلو کې دې بنزین کې چې دا کم کاربن دی د خپل الکترون پرېږدي، نو د دې کاربن دا الکترون دا دلته شفټ شي، د دې هایدروجن دا الکترون دلته شفټ شي، چې کله دی شفټ شي نو دی خو ایسته لاړ شي، چې لاړ شي نو په دې هایدروجن باندې پوزټیو چارج راشي، د سره خو الکترونو کمی راشي، دا خو الکترون ډیفیشنټ سپیشیز شي. نو پروټان چې لاړه، چونکې هایدروجن آین ته موږ پروټان ویلی شو، نو پروټان یې لاس کړه، چا لاس کړه؟ د بنزین لاس کړه. چا لاس کړه؟ بنزین. په دې ځای کې ورته کاربونیم آین هم ویلی شي. نو چې کله دی لاړو نو د دې الکترون خو دلته شفټ شو، چې شفټ شو نو د دې کاربن او د دې کم باندې چې پوزټیو چارج دی د دوی په منځ کې ډبل بانډ جوړ شو، نو چې ډبل بانډ جوړ شو نو د دې کاربن باندې چې کم چارج و هغه نیوټرلایز شو. ولې نیوټرلایز شو؟ د دې کاربن چې کم ویلنسي ده هغه کمپلیټ شو. څنګه؟ دې کاربن ته وګورئ، یو بانډ، 2 او 3 بانډ رااله، یو د هایدروجن سره جوړ کو، نو څلور بانډ شو، کې بنزین کې دې کاربن ته هایدروجن هم اټیچ کړه، نو څلور بانډ د کمپلیټ شو. نو په دې کې لاز اف پروټون خو وشو، اوس تاسو سره سبسټیټیوټډ پروډکټ هم جوړ شو، کم ته چې مونږه څه ویلی شو؟ نایټرو بنزین ورته مونږ ویلی شو، کم چې دا پروډکټ دی هغه په دې کې ډیولپ شو. سټوډنټ 3 سټیپ په دې کې اوس کمپلیټ شو. اوس یوه خبره پکې پاتې ده،
تا کیټالیس استعمال کړی دی په شروع کې کیټالیس خو کار دا و چې د باند بریکینګ وږي بس ریاکشن انیشیټ کو ریاکشن سپیډ اپ کو په اخر کې خو په کار دا چې د ریکور شي اوس دا چې کم پروټان دی نو دی وسه کېږي که تاسو خیال کړو په دې کې د دې هایدروجن الکترون د بایسلفیټ اغستیو نو دا بایسلفیټ آین جوړ شوی نو واپس په دا خپل الکترون بیا دغه پروټان لور کوي نو څه چلو وکړو hydrogen ion combined with bisulfate ion دا electron rich center دی دا electron deficient center دی نو دوی د خپل الکترون د لور کړه چې کله د لور کړه نو هغه جوړ شو یو هایدروجن دا دی یو دا دی نو دا څه چې دا نیوټرلایز شو دا آینو نو دا رااله H2SO4 سلفیوریک اسید واپس چې کوم دی نو هغه په ریاکشن کې حاصل شو نو دې ته موږ سټوډنټ ویل شو nitration دوباره سره اثر ریپیټ کوم nitration mean the addition of nitronium ion to benzene ring څنګه addition کیږي nitronium ion برازي بنزین باندې به اٹیک کوي په دې کې چې کم پروټان هایدروجن دی هغه به ریپلیس کوي دی ریاکشن ته موږ nitration ویل شو د لپاره نایټریټینګ میکسچر ضروری ده نایټریټینګ میکسچر څه دی the mixture of concentrated nitric acid and concentrated sulfuric acid کیټالیسټ چې کوم دی یا ریएجنټ ورته تاسو ویل شي دا H2SO4 استعمالېږي په درې سټپ کې چې کوم دی کمپلیټ ریاکشن کیږي او لنډ سټپ کې بعد الکتروفایل جوړیږي یعنی نایټرونیم آیون به جوړیږي په دویم کې بعد کاربونیم یا ایرینیم آیون جوړیږي او په دریم کې به لازا پروټان یا فارمیشن اف سبسټیټیوټډ پروډکټ کیږي دا زموږ سره نایټریشن والا پوینټ